explores the world of chemistry. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ज़मान मोहम्मद अदनान खान दे او تاسو زما یوټیوب چینل ګوره ایکسپلور د وړ اف کیمستري نن چې کوم ویډیو لیکچر دی په دې ویډیو لیکچر کې ما بحث کو ارګینو میټالیک کمپاوند او ګریګنارډ ریجنټ باندې یا ریکټین باندې و بحث کو ارګینو میټالیک کمپاوند لفظي مقصد ارګینو مین ارګینیک میټالیک مین میټل compound mean yani هغه compound هغه combination of atom خو different atom چې په هغه کې به صحیح حصہ د organic compound وي او د دې کې د دې organic compound کې به یو metal هم موجود وي this type of compound لبه موږ څه نوم ورکو organometallic compound ٹھیک شو definition تراشه تاسو په خپل وپوښی all those organic compound هغه organic compound which contain چې موجود به پکې وي at least one carbon metal bond یو carbon metal bond به پکې موجود وي clear in their structure د دې پر structure کې نو دې د موږ څه وایو د organometallic compound وایي ورسېدي یعنی هغه compound چې په کوم compound کې زموږ سره at least one د carbon او د metal ترمنځ یو bond موجود وي نو this type of compound ته موږ څه وایو organometallic compound clear لکه موږ په previous chapter کې بار بار دا خبره کوو چې زموږ سره دا یو compound وګورئ زموږ سره sodium دی او C دی triple bond C دی او H دی یعنی دا زموږ سره یو compound دی چې په دې compound کې زموږ سره څوک موجود نه کاربن او د metal ترمنځ bond موجود نه او دا کاربن چې کوم دی نو دا زموږ سره څوک دی organic compound دی organometallic organic compound دی clear ها نو د دې کمپاوند نوم دی سوډیم اسیټالایډ دا زموږ سره داسې یو کمپاوند دی چې دې کمپاوند ته موږ ارګینومیټالیک کمپاوند وایو او دا موږ په پریویس چپټر کې د دې کمپاوند ډیر زیات ذکر کړی ځکه دا چپټر الکایل هیلایډ دی پرې کې به موږ زیات الکایل هیلایډ ذکر کوو ټیک شو الکایل هیلایډ د ګریګنارډ ریجن په دې باندې هم بحث کوو ټیک شو ها د دې جنرال فارمولا زموږ سره دا نه د چا د ارګینومیټالیک کمپاوند چې زموږ سره آر بسوي آر با وی دا بسوي اٹیچ چاته ام دا آر زموږ سره څوک دی الکایل ګروپ دی ارګینیک ګروپ دی ام زموږ سره څوک دی اني میټل دی ټیک شو لکه فار ایگزامپل دا ام موږ ریپرزینټ کو دا موږ د چا لپاره دغه کوم دا موږ ولیکو د میټلز لپاره اني میټلز هغه میټلز زموږ سره کم کېدلی شي سوډیم کېدلی شي لیتیم کېدلی شي میګنیشیم کېدلی شي مرکری کېدلی شي لیډ کېدلی شي کاپر کېدلی شي زنک کېدلی شي او د آر زموږ سره څوک دی د آر چې کوم دی دا آر زموږ سره الکایل کېدلی شي الکایل څه ته ویلی شي د الکین نه چې یو هایډروجن ریموف شي د الکایل ویلی کېږي لکه فار ایگزامپل CH4 نه موږ جوړ کړو CH3 یو هایډروجن ریموف شو نو دا الکایل په الکایل کې ورته موږ میثایل وایو یا C2H6 ته یو ته موږ ریموف کړو C2H5 جوړ شي یا زموږ سره C3H8 یو ته موږ ریموف کو C3H سب پاتې شي H7 پاتې شي نو دې ته الکایل او الکایل به موږ ریپرزینټ کوو په آر باندې موږ یې ولې په آر باندې ریپرزینټ کوو په ډیټیل باندې موږ دا خبره کړو ها یا ایرایل کېدلی شي ایرایل څه ته ویل کېږي او یا پینایل ایرایل دې ته ویل کېږي چې د ایرومیټک رینګ نه کله موږ یو هایډروجن ریموف کوو لکه فار ایگزامپل بنزین دی داغه موږ یو هایډروجن ریموف کو نو C6H6 دغه فارمولا نو C6H5 بشي ټیک شو چې د بنزین نه ریموف کی پینایل وته ویل کی او د اني ارومیټک کمپاوند نه ریموف کی نو ایرایل وته ویل کی کلیر ها نو دا هم کېدلی شي د چا په ځای په دې آر په ځای باندې او یا الکینایل څه ته ویل کېږي لکه فار ایگزامپل زموږ سره یو کمپاوند دی CH2 ډبل بانډ CH2 دا یو کمپاوند دی دا زموږ سره څوک دی الکین دی په الکین کې زموږ سره څوک دی ایتین دی ډبل بانډ والا دوه کاربن دی ټو کاربن ته ایت ویل کېږي چې په اخر کې ای ان ای راشي نو دا ای ان ای سمبل دی د چا د الکین ها د دې نه چې کله موږ یو هایډروجن ریموف کو نو دې ته موږ څه وایو الکینایل ویل کی نو الکینایل هم کېدلی شي یا اسیټایل یا الکاین فیملی نه هم کېدلی شي مقصد دلته دا دی چې هغه کمپاوند په کوم کمپاوند کې زموږ سره څه ټریپل بانډ وي یعنی ټریپل بانډ والا هایډروکاربن وي او موږ ته دا یو هایډروجن پکې دی دا ته موږ ریموف کو او دا موږ ریپلیس کو په چا باندې ریپلیس کو په دې کې کم یو میټل دی یا بل یو میټل دی په هغې باندې ریپلیس کو نو دې ته به موږ څه وایو دې ته به موږ دغه وایو دې ته موږ دا زموږ سره څوک دي دا ټول زموږ سره الکایل دي خو چې په میټل باندې فار ایگزامپل موږ ریپلیس کوو نو بیا به زموږ سره څه وي بیا به زموږ سره ارګینومیټالیک کمپاوند یعنی هغه کمپاوند
چې په کم کمپاوند کې زموږ سره څه موجود وي چې کم کمپاوند کې زموږ سره موجود وي سو دغه اټیچ وي اني میټل زموږ سره اټیچ وي ټو کاربن ارګینیک کمپاوند نو دې ته به موږ څه وایو ارګینو میټالیک کمپاوند وایو دا زموږ سره سری دا زموږ سره اگزامپل دی یا جنرال دغه چې کوم دی دا خبره یا ستې لکه فار ایگزامپل CH3 سره څوک اټیچ شو CH3 سره سوډیم اټیچ شو یا فار ایگزامپل لیتیم اټیچ شو میګنیشیم یا فار ایگزامپل په دې کې څوک اټیچ شو نو دا زموږ سره ارګینو میټالیک کمپاوند شو کلیر ها بیا د دې نه علاوه زموږ سره بل کمپاوند هم شته چې هغه زموږ سره یو امپورټنت کمپاوند دی چې هغه ته موږ وایو ګریګنارډ ریجنټ څه ورته موږ وایو ګریګنارډ ریجنټ دا ګریګنارډ ریجنټ چې کوم دی دا ډیر مشهور امپورټنت هایلی ریکټیو زموږ سره سره کمپاوند یو هایلی پولر کمپاوند هم نه نو دا ګریګنارډ ریجنټ چې کوم دی دا په خپل یو ارګینو میټالیک کمپاوند دی سني یو ارګینو میټالیک کمپاوند دا ګریګنارډ ریجنټ څوک دی ټیک شو ما خو چې ارګینو میټالیک کمپاوند نه خو دا به یو سپیسیفیک کمپاوند دی خو وګورئ زموږ سره دوس ارګینو میټالیک کمپاوند هغه ارګینو میټالیک کمپاوند چې په هغه کې بسوي انویچ میګنیشیم میټل چې کوم نه دا بسوي از باونډډ ټو چاته باونډډ وی کاربن اټم ته and halogen atom attach of some other side یعنی زموږ سره دا ګریګنارډ ریجن دا زموږ سره داسې یو ارګینو میټالیک کمپاوند نه چې په دې کې به منظومي لکه فار ایگزامپل ارګینیک کمپاوند کې فار ایگزامپل زموږ سره کاربن اټم نه نو د یو سایډ ته وان سایډ ته چې کوم نه به میټل موجود وي هغه میټل به زموږ سره څوک وي میګنیشیم وي دا یا څه دی او بل سایډ ته به څوک موجود وي هالوجن موجود وي لکه فار ایگزامپل د دې ارګینو ګریګنارډ ریجن زه یو جنرال فارم دا ګوري دا زموږ سره الکایل شو په منځ کې څوک دی میګنیشیم دی او دلته څوک اټیچ دی دلته اټیچ دی هالوجن اټیچ دی کلیر نو دې ته موږ څه وایو دې ته موږ ګریګنارډ ریجن وایو وګورئ دا دغه چې کم نه دا میګنیشیم چې کم دی وګورئ د میګنیشیم ته په دې سایډ باندې څوک موجود دی کاربن اټم ان هالوجن چې کم دی دا به اټیچ وي اف اذر سایډ یعنی د میګنیشیم دی بل سایډ ته څوک اټیچ دی هالوجن مین فلورین دی کلورین دی برومین دی آیودین دی فلورین به خاص نه وي خو کلورین برومین او آیودین دا به زیات تر وي ټیک شو نو دې ارګینیک کمپاوند ته موږ څه وایو ګریګنارډ ریجن ګوره دا خبره یا ساتئ چې ګریګنارډ ریجن RMGX سو پیر دا په MCQs کې راغلی دی دا جنرال فارم نه جنرال فارمولا دا د چا د ګریګنارډ ریجن دا یا ساتئ کلیر ها لکه فار ایگزامپل د دې R کې زولي کوم میثایل CH3 او دا MG خو الریډي خپل لی او X په ځای باندې زولي کوم کلورین ویل کوم یا برومین ویل کوم نو میثایل میګنیشیم کلوراید یا X ویل کوم هالایډ خدا خبره یا ساتي په دې کې زمون سره داسې یو بانډ نه د دې سایډ سکرین شاټ واخلئ زه دې فردر ایکسپلینیشن کوم کلیر ها په دې ګریګنارډ ریجن کې زمون سره د هغه موږ جنرال فارمولا ولیکله دا چا د ګریګنارډ ریجن جنرال فارمولا څه وه هغه ته اوس ګورئ کلیر موږ هغه وپېژنده چې ګریګنارډ ریجن چې کوم دی د هغه جنرال فارمولا دا RMGX دا R چې کوم دی د R په ځای باندې CH3 کېدلی شي C2H5 کېدلی شي هټ کر نورم کېدلی شي فار ایگزامپل د دې په ځای باندې ما ولیکو CH3 ولیکو او میګنیشیم مې ولیکو او دلته زمون سره کلورین دی برومین دی آیودین دی اني ون ما ولیکو کلیر ها د دې دوانو ترمنځ دا چې کوم بانډ نه دا بانډ زمون سره کوم بانډ نه دا بانډ زمون سره کویلنت بانډ دی کوم بانډ نه کویلنت بانډ دی یاد ساتئ ها د دې میګنیشیم او د هالوجن ترمنځ چې کوم بانډ نه نو دا بانډ زمون سره کوم بانډ نه دا زمون سره آیانیک بانډ دی کوم بانډ نه آیانیک بانډ دی نو یاد ساتئ چې زمون سره په ګریګنارډ ریجن کې پس کې په ګریګنارډ سو په ګریګنارډ ریجن کې زموږ سره څه آیانیک بانډ هم شته او کویلنت بانډ هم شته یا څه دي څه آیانیک بانډ هم شته او کویلنت بانډ هم شته دې پورې ورسېدي ها د دې نه بعد موږ د ګریګنارډ ریجن اوریجن وایو چې آیا د کمپاوند ته ګریګنارډ ریجن ولې وایي کلیر ها لکه هیستوري لټچ ورکو زموږ سره یو ساينټیست چې راغلی نوم دی ویکټر ګریګنارډ دا یو فرنچ کیمسټ دی یونیورسيټي اف لیان په دې کې د سبق ویلې نه ټیک شو یونیورسيټي اف لیان کې چې کوم نه د دې څه چل کړو د دې پریپاریشن کړو سو کې پریپیر کړو د ګریګنارډ چې کوم ریجن دی دا څه کړو د پریپیر کړو ټیک شو پسو کې په 1902 کې یعنی 19 سنچري کې په 19 سنچري کې د څه کړو دا کمپاوند جوړ کړو ان او د دې په بیس باندې دی بیا څه غسو نوبل پرایز اغسو ورته خبره یا ساتي څوک د باندې کوېسچن وکړي چې آیا د ګریګنارډ ریجن چې کوم نه د ګریګنارډ ریجن دا ولې جوړو ګوره دا خبره یا ساتي
ما خو تاسو ته دا خبره وکړه چې ګریګنارډ ریجن چې کوم نه یو دوه کی پوینټ په کې یاد ساتئ هغه دوه کی پوینټ زموږ سره داري چې زموږ سره ګریګنارډ ریجن چې کوم نه دا هایلی ریاکټیو دی سره هایلی ریاکټیو دی سره هایلی ریاکټیو دی دا پوینټ یاد ساتئ بل امپورټنت خبره په کې دا ده چې هایلی ریاکټیو هم دی آیونیک او کویلنت بانډ په کې هم شته بل امپورټنت خبره په کې دا ده چې د دینه ادر کمپاوند نور چې کوم کمپاوندز دي ادر کمپاوندز نور کمپاوندز دا غي د سکیږي پریپریشن کیږي دا غي د سکیږي پریپریشن کی ورسته بیا موږ وایو نو ځکه دا ارګانومیټالیک کمپاوند یا ګریګنارډ ریجن چې ورته موږ وایو نو دا کمپاوند ځکه زموږ سره سره امپورټنت دی بیا ګریګنارډ ریجن پریکشن کې موږ وایو چې دینه کم کمپاوند ادر کمپاوند یې سو پریپیر کیږي کلیر ها د دې ګریګنارډ ریجن نیمینګ وایي سو نیمینګ وایي لکه فار ایگزامپل یو کمپاوند لراشي نو موږ به هغه له نیم څنګه ورکو لکه فار ایگزامپل CH3 دی میګنیشیم دی ایودین دی نو دا CH3 ته موږ سوای میثایل میګنیشیم نو میثایل میګنیشیم ایوداید کلیر دې ته موږ سوای CH3 CH2 دی CH3 CH2 ته موږ ایثایل وایي دا میګنیشیم دی دا برومین دی نو بروماید ایثایل میګنیشیم بروماید څه شو ایثایل میګنیشیم بروماید یا څه دی اوس که فار ایگزامپل موږ سره داسې راشي چې زموږ سره بنزین رنګ دی سنې بنزین رنګ دی او دې بنزین رنګ ته سو اٹیچ دی یا ساتي د بنزین رنګ ته اٹیچ دی سو اٹیچ دی میګنیشیم اٹیچ دی او بیا د سو اٹیچ دی کلورین اٹیچ دی نو زموږ سره سره بنزین نجګره یو هایدروجن ریموو شي نو بیا د څه لیکي پینایل سو ته لیکي پینایل نو دا زموږ سره شو پینایل شو دا میګنیشیم دی سو نه میګنیشیم دی او دا بل زموږ سره سو ته کلوراید نو پینایل میګنیشیم کلوراید دا د نومنکلیچر دی کلیر د دې نه هټ کر زمون سره نور ګروپونه هم راتللی شي لکه فار ایگزامپل د دې نه علاوه دا ګروپ هم راتللی شي فار ایگزامپل زه وایم چې C5H11 او دا دلته زمون سره شو میګنیشیم شو او دلته اټیچ ایودین شو نو دې ته موږ سوای پینټایل وایو کنه میګنیشیم ایوداید دا هم راتلی شي یا ساتي کلیر ها یا د دې نه علاوه فار ایگزامپل زه دا ولیکم چې زمون سره دا یو کمپاوند دی دا کمپاوند وګورئ دا کمپاوند دی دا زموږ سره سره سایکلوهیکزین دی نو سایکلوهیکزایل میګنیشیم ایوداید کلیر یا فار ایگزامپل لدین هټ کر بل داسې کمپاوند هم راتلی شي دته سایکلوپروپایل ویل کی نو سایکلوپروپایل میګنیشیم بروماید یا ساده کلیر نو د ارګانیک کمپاوند چې کمپورشن دی او د میګنیشیم با کویلنت باند وي او د ایودین سره به د میګنیشیم یا د هالوجن سره ما د ایودین د زموږ سره څوک د هالوجن دی کنه نو د هالوجن سره به چا د میګنیشیم کم باند وي آیونیک باند وي دا یا ساده کم باند وي آیونیک باند وي کلیر ها بل موږ پریپریشن وایو چې آیا زمونږ سره د ګریګنارډ ریجن پریپیر کیږي څنګه نو ګریګنارډ ریجن چې کوم نه هغه پریپیر کیږي داسې چې کله الکایل هلایډ دا زمونږ سره څوک دی الکایل هلایډ دی څوک نه الکایل هلایډ دی د الکایل هلایډ راغست نه د چا سره دا کړه نه مکس کړه نه د میګنیشیم سره میګنیشیم په تاسو پته را چې میګنیشیم زموږ سره په څه فارم کې په سالډ فارم کې کلیر ها د دې ورچولې ډرای ایتر یو ته ورچولې سی ورچولې ډرای ایتر یو ته ورچولې ډرای ایتر مقصد دا دی چې ویدا اوټ واټر پکې نشته ټیک شو نو دینه څه جوړ شي نه ار ام جی ایکس دا ار الکایل ام جی میګنیشیم د ایکس زموږ سره سو د هلایډ نو الکایل میګنیشیم هلایډ ته ګریګنارډ ریجن ویل شي څو ته ویل شي ګریګنارډ ریجن ورته ویل شي کله چې دې پریپریشن کیږي نو دا ټو سټیپ میکانیزم دی سو سټیپ میکانیزم نه ټو سټیپ میکانیزم دی په اولنی سټیپ کې څه چلو شي چې الکایل هلایډ راوخلی د میګنیشیم سره سو کی ریاکشن وکي چې میګنیشیم سره ریاکشن کوي نو اول به پدې کې دا باند مات شي سب مات شي باند به مات شي مین پدې کې بسو شي هومولایسیس وشي سبو شي هومولایسیس هومو مین سیم لایسیس مین دا باند په پداسي ځای باندې بریک شي چې یو الکترون به یو سایډ ته لاړ شي بل الکترون به بل سایډ ته راشي نو آر ریډیکل او ام جی سب جوړ شي ایکس ریډیکل به جوړ شي سب جوړ شي ایکس ریډیکل به جوړ شي ټیک شو دا ام جی براولګي د آر سره به ملاو شي او آر ام جی به کریټ شي ام جی به جوړ شي یعنی الکایل میګنیشیم به جوړ شي کلیر ها چې دا کله جوړ شو نو ایکس سم سره په ریډیکل کې ریلیز شو وځه خبره یا ساتي د میګنیشیم په اخرنی شیل کې سو الکترون دي 2 الکترون دي نو یو الکترون شیر کو د چا سره یو الکترون د دې آر سره شیر کو آر ور سره هم یو الکترون شیر کو نو یو الکترون پاتې شو بیا په بل سټیپ کې د ریډیکل دا میګنیشیم الکایل دغه شو میګنیشیم چې کوم ریډیکل جوړ شي او هالوجن چې کوم ایکس کوم ریډیکل جوړ شي په دویم نمبر سټیپ کې بعد دا دوه کمباین شي او الکایل میګنیشیم سب جوړ کی الکایل میګنیشیم هلایډ به جوړ کی مین ګریګنارډ ریجن با جوړ کی دا خبره یا ساتي ټیک شو
ها دا څنګه د دې پریپریشن څنګه کیږي د دې پریپریشن داسې کیږي ما خو تاسو ویلو چې په دې ریاکشن کې به ډرای ایتر یوز کیږي څه به یوز کیږي ډرای ایتر به یوز کیږي کلیر دا ډرای ایتر ولې یوز کیږي په دې باندې هم بحث کوو کلیر ها خو دا خبره یاد ساتئ چې کله د دې پریپریشن کې نو د دې په پریپریشن کې داسې یو لوښی راواغستو چې هغې ته ویل کېږي ټراینیک پاټ څه ته ویل کېږي ټراینیک پاټ ټرای مین 3 ټرای یا 3 نیک پاټ ته ویل کېږي ټرای مین 3 یعنی دا زموږ سره داسې یو لوښی دی چې په دې لوښي کې داسې درې سټونه غونډې وي نیک وي 1 2 3 یا څه دی کلیر ها دا پدې کې دا خبره یا ستې دا چې کوم چیمبر دی دا چې کوم ځای دی دې ته ویل کېږي ریاکشن مکسچر ویل کېږي پدې کې به زموږ سره سوي پدې کې به زموږ سره وراچي الکایل څه به وراچي الکایل هیلایډ به وراچي نو دلته وراچولې دی الکایل میتایل آیوډایډ وراچولې کلیر ها په دې ځای کې زموږ سره چې کوم دغه وي دا کوم نیک وي دلته به کور موجودي او دلته به داسې یو وایر راغلی وي چې هغه وایر کې به څوک اړې شي په هغه وایر کې به اړې شي میګنیشیم خو سالډ فارم کې دی کنه دغه ټوکړې به څه شي وي داسې سسپینډ شوي داسې ځوړندې شوي وي کلیر ها او دلته څه لګېدلی دلته کنډینسر لګېدلی څه لګېدلی کنډینسر لګېدلی خو دا خبره یاد ساتئ چې دلته څه یوز کېږي دلته ډرای دغه یوز کېږي څه یوز کېږي دلته یوز کېږي ډرای څه یوز کېږي ډرای ایتر یوز کېږي څه یوز کېږي ډرای ایتر یوز کېږي ځکه دا ایتر ډرای ایتر ځکه یوز کېږي چې زموږ سره دلته که فرض کړه د ګریګنارډ ریجنټ لږه نمیم میلاو شي نو دا هایلی ریاکټیو کمپاوند دی بیا د مویسچر سره ریاکشن کوي نو دې د وجې نه موږ ډرای ایتر اخلو کلیر ها او دلته څه لګېدلی وي دلته الکتریکل موټر لګېدلی وي دا د څه لپاره سټیرر الکتریکل موټر سټیرر څه ته ویل کېږي چې زما سره دا څه کوي دا شیک کوي کلیر دا څه کوي شیک کوي نو دقه شان د الکایل هیلایډ دلته راشي دلته پراته دي او دلته پکې میګنیشیم څه کېږي میګنیشیم چې کوم ټوکړې دي هغه سسپینډ شوي دي داسې راځوړندې شوي دي ټیک شو داسې څه شوي دي راځوړندې شوي دي نو دقه میتایل آیوډایډ چې کوم دی میګنیشیم چې کوم دی دا دواړه کمباین کېږي in the presence of dry ether clear so as the sub presence کې dry ether په presence کې نو دې نه څه جوړي میتایل میګنیشیم آیوډایډ جوړيږي او دا میتایل میګنیشیم آیوډایډ چې کوم دی دا زموږ سره یو ګریګنارډ ریجنټ دی دا دې سره دا دې پریپریشن دی اساته کلیر ها اوس ریاکټیویټي اډر وایي چې آیا زموږ سره ریاکټیویټي اډر به څنګه وي ریاکټیویټي اډر دوه قسمه لري لکه فار ایگزامپل زره واخلم آر شو آی شو دا الکایل آیوډایډ دی بل زره واخلم آر شو او زمون سره څه شو بی آر شو دا زمون سره الکایل آیوډایډ شو دا الکایل برومایډ شو بل زمون سره آر سی ال شو نو دی خو ګورئ دا زمون سره آر ګروپ چې کوم دی الکایل ګروپ چې کوم دی هغه به یو شانتي وي خو زمون سره هیلوجن به چینج کیږي نو په دې درې وانو کې به کم یو ډیر ریاکټیو وي چې د میګنیشیم سره ریاکشن وکړي او ګریګنارډ ریجنټ جوړ کړي دا خبره یاد ساتئ نو الکایل آیوډایډ به مور ریاکټیو وي د الکایل برومایډ او الکایل برومایډ به سي مور ریاکټیو وي د چانه الکایل کلورایډ نه دا خبره یاد ساتئ دا زموږ سره ریاکټیویټي اډر دی سنه ریاکټیویټي اډر دی خو الوجن به سوي چینج کیږي را چینج کیږي او دغه چې کم نه دا آر ګروپ چې کم دی دا به سیم وي کلیر اوس که فار ایگزامپل زموږ سره آر ګروپ چې کم سیم اوس که فار ایگزامپل زه داسې وایم چې هیلوجن زموږ سره سیم وي څه سیم وي هیلوجن سیم وي هیلوجن نه چینج کیږي او آر ګروپ کې څه راځي آر ګروپ کې چینج راځي نو بیا به ریاکټیویټي څنګه وي لکه فار ایگزامپل ما واغوستو CH3 مې واغوستو او ایوډین مې واغوستو فار ایگزامپل ما واغوستو C2H5 مې واغوستو ایوډین مې واغوستو فار ایگزامپل ما واغوستو C3H7 مې واغوستو او څه مې واغوستو ایوډین نو ګورئ په دې کې هیلوجن ایوډین دی په دې کې هیلوجن ایوډین دی په دې کې هیلوجن ایوډین دی خو که فرض کوم آر ته وګورو نو آر زموږ سره دلته میتایل دی دلته ایتایل دی دلته زموږ سره څوک دی پروپایل دی نو په دې کې بیا مور ریاکټیو کم یو وي نو دا یا ساتئ چې څومره زموږ سره د آر ګروپ ورکوټ یو دا به مور ریاکټیو وي څه به وي مور ریاکټیو وي نو چې څومره آر ګروپ زموږ سره څه کېږي انکریز کېږي غټېږي نو ریاکټیویټي اډر به زموږ سره څه وي داسې ډیکریز کېږي ریاکټیویټي اډر به څه کېږي داسې ډیکریز کېږي دا خبره یاد ساتئ د دې نه سکرین شاټ واخلئ